خوش حالی وشین دا پزرونو گلورین اخترا و سپیرو شندو تا مسکار دا حسین اخترا. دا نکمرغلو اختر در رسیدو پا مناسبت دا مینی او سمیمیت دکی مبارکی خپل ټولو کړیدلو هیوادوالو ته وړاندې کوم. غیگ دی اخلاس اکرم امین اولس پا غیقی نسا غیگ دی اخلاس اکرم امین اولس پا غیقی نسا و پر هارو تا مگو تاسو دا اختار پا داسی حال که المانزو چه پا طول هیواد که دا امن وگمه اخبری دی او طول ولس دا سپیچل اسلامی نظام تر سیوری لانده خپل جوند کوی. و پر هارو صدر مل دزړو تسکین اخترا و سپیرو شندو تا مسکار اړه حسین اخترا. د افغانستان ملی پولیس په دې مبارکو شپو او ورځو کې د امنیتي پلانونو په طرحه کولو سره په ټول توان هڅه کوي چې وطنوالو ته لازم امنیتي تدابیر ونیسي. علیکم السلام و رحمت الله. خوب استین؟ بخیر. جان شما جور است؟ بخیر استین؟ از کجا آمدین محترم؟ خو انشالله که خوب بخیر آمدین. در را کدام مشکل تکلیف؟ خداوند شما را حفظ کنه. ایدام از صمیم قلب برای شما و برای همه هموطنان تبریک میگویم. بخیر باشین. میتونین بریم. بخیر باشین. زنده باشین. بخیر باشین. چه مشکلات خوب نو؟ ایس تکلیف نو بلاره. اخترم تاسیتا و طول هموطنان تبریکی وایم مبارک دی. برزی که وایسی سلارسی. الله محفاظت و کنه. سلام علیکم. من ولسوالی چکپینونه د امنیت لپاره راوتلي یو، دلته د ولس لپاره مې امنیت نیولې دي او د اختر د رسېدو په خاطر باندې مجاهدین راوتلي دي چې د ولس لپاره امنیت ونیسي. امنیت انشاءالله الحمدلله ډېر ښه دی او خلک راځي، خرید و فروش لري، خلق دیر راضی دی، خوشحاله دی، الحمدلله موږ خپله خوشحاله یو او کاروبار مو ډېر ښه دی. د اختر په مناسبت الحمدلله شکر په دې حالت باندې چې د امنیت په ټول افغانستان کې امنیت تامین شوی دی او مجاهدین الحمدلله په هرو ساحو کې ګرځي او د اختر مبارکي ټول ولس ته زه وړاندې کوم او الله جل جلاله دې وکړي چې دغه د موږ آرامتیا د دایم دفاره وي. فضل خدا شوای روز روز عید است، سودای ما خوب است، از مجاهدین امارات اسلامی خوش است، امنیت صحیح است. مجاهدین اخترا و سپیرو شندو تا مسکارا دی اختر ورځی دی. الحمدلله چې دا افغانستان کې اسلامی امارات قیم سوی ده، نو کوم ډار، کوم ترس، کوم دی غلو چور چپاول دا نسته. نو په آرامه فضا کې راغلو، ګرځېدلو او د خپلې خوښې، د خپلې تبې هغه د اختر د قرباني دپاره هم شی واخیسته او په دې ډېر خوشحاله یو چې الله تعالی یو اسلامي نظام راکړی او شکر الحمدلله چې امن ده په ټولو کې. غټ شی امن ده، چې امن وي یو به تجارت وکړي، یو څوک به څه شی واخلي، یو څوک به یې خرڅ کړي. او موږ او تاسو ټول مسلمانان یو چې د اسلامي عناناتو ورځې راشي، نو دغو ورځو کې موږ له مجاهدینو نه ډېره مننه کوو ځکه چې دوی ډېر امنیت ټینګ کړی. و سپیرو شندو تا مسکار اوڑا حسین اخترا غمونا طول خپل پرا تکڑا ای زرین اخترا. کابل ولایت مربوط دی پنځه می حوزی آلوند ولستا داډ او اطمینان ورکوو چې تاسو دغه د اختر شپې ورځې دي خپل اختر په خوښۍ او په خوشحالۍ ولمانځئ. د پنځه می امنیتي حوزې مجاهدین او ساتونکي د تاسو 24 ساعت د تاسو په امنیت کې بوخت او تاسو ته امنیت راولي. تاسو د اختر خوښۍ په مینه او په محبت ولمانځئ. خصوصا د پنځه می حوزې مربوط ولس ته موږ ډاډ او اطمینان ورکوو چې د موږ ځواکونه د تاسو په خدمت کې 24 ساعت مکمل اطمینان تاسو ته. نو انشاءالله څه ستونزه به نه وي. دلته د غلو، د غدیو، د فریبکار و د چورو چتاول د ټولو مخه نیول سوې ده انشاءالله، هېڅ ستونزه نه پېښېږي. درنو هېوادوالو ته د لوی اختر مبارکي وایم او خوښ یم
چې د درنو هیوادوالو په خدمت کې یم او زموږ د سیمې مربوطه هیوادوال د اختر د خوښۍ ډکې شپې په خوښۍ او خوشحالۍ د امن په فضا کې ولمانځي. درنو هیوادوالو، تاسو د خوښیو او خوشحالیو ډک اختر غواړو. واسبرو شندو تا مسکارا ده حسین اخترا واسبرو شندو تا مسکارا ده حسین اخترا.